expose pour les servants. De fond, que j'avais vendu à votre porte, tout ça, la mona, la nipoma, vous avez passé dans un sens pour le modus. Le dé, ou voir la pâme, une sati, ou la fouche, une balisante, et à l'autre de quoi, à gérer chez Pavarki, ou fouche, le chimidi, à l'autre de Ubaki. D'ailleurs, ou voir la chie, à voir la pâme, qui est une balte, tout le monde, qui est par la chevelle. د دې وبا د مغربي لپاره د شي خاص علاج ته اوسه پوهې پیدا شوې ده. د دې وبا په باره کې هغه ساينسي معلومات هم اوسه پوهې نیمګړي. مختلف نظریات شته ده، شواهد شته ده، خو هغه چې سړی یقیني شکل باندې وویلی شي هغسې معلومات لا تر اوسه پورې وجود نه لري. یوازینی شی چې ټول په دې باندې متفق دي چې ډاکټر صاحب د وروسته په هغې باندې تشریح ورکړي چې هغه دا ده چې دې لپاره چې دا مرض یو بل ته سرایت ونه کړي نو یو هر یو کس باید یو بل نه یو متر دوه متر فاصله باید وساتي او ډېر د یو بل سره مخامخ تماس باید وي. لاسونه باید ورنه کړي، خپل لاسونه باید په مقرره توګه په څابون باندې وینځي، خپل هغه مالګه دوه درې ځلې که غرغړه شي دا هم تاثیر لري. نو دا هغه شیان دي چې دا ډېرې پیسې نه غواړي، دا ډېر امکانات نه غواړي، دا یوازې عادتونو تغییر ته ضرورت لري. په دې لحاظ باندې مونږ په اوله کې چې کوم قرنطین، اول خو مطلق قرنطین په افغانستان کې او په نګران کې په هېڅ ځای کې نه و، دا ته نیمچه قرنطین دی. مطلق قرنطین هغه دی چې هر څه بند وي او هیڅوک د خپل کور نه راولېږي. نو داسې قرنطین مونږ په ننګرهار کې یا په افغانستان کې نه درلوده او هغه مختلف دلایل لري، څه بېوزلي ده د ټولنې، څه تطبیق د قانون ده، څه مونږ د جنګ سره مخامخ یو، زموږ امنیتي او دفاعي قوتونه په جنګ کې مصروفه دي. نو په دې خاطر باندې مونږ هم باید د ټولنې نظم وساتو او هم د افغانستان د ملي حاکمیت نه، د افغانستان د خاورې نه، د افغانستان د خلکو نه دفاع هم باید وکړو. په هر صورت مونږ چې کله دغه تقریبا څلور میاشتې کېږي چې په ننګرهار کې مونږ د کرونا د وبا په مقابل کې خپله مبارزه شروع کړه، عامه پوهاوی پیل شو او په دې کې زه د ننګرهار د ټولو ولسونو که هغه علما دي، زموږ مشران دي، ځوانان دي، رضاکاره دي او همدارنګه رسنیونه، زه خاصه مننه کوم ځکه چې ټولو خپل هغه مکلفیت ادا کړ چې ولس ته د وبا مرض هغه پیغام ورسوي چې دا وبا موجود ده، تاسې باید فاصلې وساتئ. اوس هم په ننګرهار کې نیمچه قرنطین وجود لري. مطلق قرنطین مات نه ده، هغه په دې معنا باندې چې رستورانونه، مکاتب، پوهنتونونه او همدارنګه د څارویو میله ځایونه دا بند دي. دا په دې خاطر باندې چې هلته د نفوذ یا د ویروس خپرېدو زمینه زیاته ده او مرکزي ساحه د جلال آباد ښار د موټرو تګ راتګ دلته بند ده. اما نور دوکانونو ته اجازه ورکړل شوه ځکه عامه پوهاوی کافي وشو. متاسفانه چې زموږ هغه ټولنیز ژوند دغسې دی چې اوسه پورې عادتونه زموږ لا تغیر شوي نه دي کافي. که یو سړی دوکاندار به و، پخوا به دوکان ته راته لږه فاصله به پیدا کېده، اوس چې دوکانونه بند و په کور کې که زوی به سره دی، که کاکا زوی و، که ماما زوی و، یعنې د یو کس په یوه زمانې به څلور پنځه راتلل دوکان مخکې به قلارې ناست و، یعنې هغه بیروبار ډېر زیات کړی و، کم کړی نه و. نو په دې خاطر باندې د دې لپاره چې بیروبار کم شي مونږ کوشش کوو چې مختلف میتودونه کار واخلو. یوه خاصه فارموله نشته ده چې کوم یو نسره استفاده وکړي، خو هغه د زمونږ د کرونا سره د مبارزې کمیسیون چې کوم یو دی چې په لاس کې زیمه، په هغې کې زمونږ صحت عامه، WHO، یونیسف، نورې اړوندې ادارې، د تنفیز د قانون ادارې او همدارنګه زمونږ د ولایتي شورا د اصنافو، د تجارانو، د خصوصي سکتور ټول نمایندګان په هغې کې موجود دي.
نو مونږ چې هر فیصله کوو چې قرنټین د تو کمویه څه تصمیم ونیسو نو دا زموږ د ټولو په شریکه مشوره باندې او په عین حالت کې زیاته مشوره چې مونږ اخلو هغه د صحي سکتور نه چې آیا په دغه شکل مونږ که روان یو ګټه لري که نه لري فایده یې څه ده ضرر یې څه ده اوس دا چې وایروس په اوله کې چې مونږ کوم مبارزه شروع کړه متاسفانه واقعیتونه همدا وو چې زمونږ صحي سکتور د دې جواب دی نه یعنی هغه اول یو کیس نیم چې پیدا شو یعنی حتی ډاکتران هم نه پوهېدل چې دې سره څه وو پی پي کیټونه وجود نه درلوده تجهیز مرکز مجهز شوی نه و ځکه چې ته یو بلډینګ چې په شفاخانه بدلې دا وخت نیسي هغې دپاره امکانات برابرول بودجه برابرول دا ټول هغه شیان وو چې یوازې ننګرهار نه بلکې ټول افغانستان دې سره په مشکلاتو کې وو خو ننګرهار په ښه وضعیت کې دا وو چې مونږ په داسې حالت کې وو چې یعنی هغه سیستم فلیټ وساته یعنی هموار هم وساته اوس زمونږ صحي سکتور د دې قابلیت لري چې د مریضانو تداوي وکړي وسایل او نور تجهیزات چې ضرورت وو هغه مکمل شوي دي د زیاتو مریضانو لپاره هم مونږ تدابیر لرو ډاکټر صاحبان ټرین شوي دي خپله اوس پوهېږي چې څه وکړي که چاته مرض پیدا کېږي یا تشویش ورسره وي څنګه هغه ټیمونه اوس مقرر شوي دي او موظف شوي دي چې هغه لاړ شي هلته سمپل واخلي نو دا هغه شیان دي چې مونږ په تدریجي شکل باندې دې مرحلې ته راورسېدلو نو اوس د ټولو مشوره همدا وه چې اوس په دې وخت کې دا ده چې ماسکونه باید استفاده وکړي ځکه اوس هر سړی مشکوک دی زه هم مشکوک یم تاسې هم مشکوک هستئ نو دې لپاره چې ته ما وساتې زه تاسې وساتم ماسک نه باید استفاده وشي نو د دوکاندارانو او د اصنافو سره زموږ فیصله همدا وه چې دوکانداران باید ماسکونه استعمال کړي او په عین حالت کې که د چا وسه کېږي بل څوک غریبي هغې سره ماسک کومک وکړي دا به بهتره وي پرون مونږ یو د اکټیټ موسسې سره دغه وو د جالباغ ښار کې به تقریبا 70,000 ماسکونو په توضیح باندې کار روان دی چې دا توضیح کړو او ماسک دا نه ده چې خامخا د قیمتي ماسک یوه ټوټه چې هم سړی خپل مخې ته ونیسي او خپل دغه خوله او پوزه پټه کړي د دې نه هم استفاده کېدلی شي یعنی هدف دا دی چې ځان وساتي او که ته وایروس لرې بل چاته انتقال نه کړي نو په دې خاطر باندې اوس د ډاکټر صاحبانو مشورې همدا دي چې ماسکونه باید استفاده وکړو او دا مهمه ده زه په دې لړ کې د ډاکټر صاحب روحاني دلته دی د دې نه زیاته مننه کوم چې هغه اولې شپې ډېرې سختې ځکه چې اولې شپې ځکه سختې وې چې لکه ما چې وویلې چې پي پي کیټونه وجود نه درلوده ډاکټران نه پوهېدل چې مریض سره څه وکړي یو مریض فرضاً په روغتون کې مشکوک کېږي هغه څنګه تجهیز مرکز ته انتقال شي یعنی هغه پروسیجرونه ځای په ځای نه وو په هغسې سخت حالت کې ډاکټر صاحب راغی د لندن نه تشریف راوړه او په رضاکاره توګه دې ته حاضر شو چې د تجهیز مرکز مسؤلیت په غاړه واخلي ډاکټران تربیه کړي او بالاخره یوازې دلته په ننګرهار کې نه بلکې کونړ ته لاړو لغمان ته لاړو چې هلته هم ډاکټران تربیه کړي ځکه چې دا مرض په منطقه او په ټول ملک کې اوس خپور شوی دی نو مونږ ټول باید یو بل سره همکاري وکړو او یو بل ته لاس ورکړو نو په دې کې زه د ډاکټر صاحب نه د دې د همکاران نه د دوی صاحب د ټولو نه زیاته مننه کوم چې هغه پروسیجرونه اوس ځای په ځای دي او یعنی مونږ د 200 حتی د 400 تر 600 تر 1000 کسانو لپاره که څه هم ضرورت ورته نه دی پیدا شوی خو مونږ هغه امکانات هم لرو او ترتیب هم ورته لرو نو دا ښه خبره ده اما بې د دې نه چې خلک په دې مرض اخته نه شي بیا هم زما هیله د اصول نه دا ده چې فاصلې وساتي یو بل ته لاس ورنه کړي بندرونه کم کړي بې ضرورته بازار کې ونه ګرځي دا یوازنۍ فارمونه ده او لاسونه په مقرره توګه په صابون باندې ږدي دا یو برخه د مسلې ده نو ډاکټر صاحب نن تاسو سره دا معلومات شریکي چې د کوم ځای نه شروع وکړه اوس کوم ځای کې څه په کار دي په راتلونکي کې ځکه دا معلومات شریکول د ولس په مونږ باندې حق دی چې مونږ ولس سره دا معلوماتونه شریک کړو
او ولس پورا د دې ان معلوماتو پرانا کې ولس باید تصمیم ونیسي ځکه دا انفرادي تصمیم دی سیده چې حکومت مکلفیت لري اما په کور کې خو ته څنګه اوسېږي په کور کې څنګه بندار کې په کور کې فاصله مراعت کې که نه مراعت کې میلمستیاوې کې که نه کې خیرات او ودونه او نور بندارونه کې که نه کې دا هغه شیان دي چې دا د هر چا پورې یعنې په خپله مکلفیت دی او ټول باید زړه ځان وساتي د دې تر څنګ په داسې سخت حالت کې اقتصادي مشکلات هم وو زه بیا هم د ډېرو د ننګرهار د اصولو نه دا کسان چې وسه کېدله د ټول نه مننه کوم چې په کافي اندازه یې په ننګرهار کې د خپلو ناچارو او بېوزلو مخنیوی لاسنیوی وکړ زه فکر کوم چې د افغانستان په سطحه به زیات کومک په ننګرهار کې د خلکو سره شوی وي او دې کې ډېرو رضاکارو ځوانانو پکې برخه واخیستله حتی دې خپل هغه ژوند په خطر کې واچوه چې هغه نمونه زموږ استاد ډاکټر صاحب ناصر کمال او عباسي بهیر دی چې هغه یو نتیجې مثبت راغلی اما صحت یې ښه دی خو د انسان باډي یا هغه د یومین سیستم چې کوم یو دی هغه نو سړی نه پوهېږي ځکه چې که مقابله دې ونه شو لکړلی نو بیا سړی خرابوي نو دا پخپله په خطر کې ځان اچول نو زه د ټولو نه مننه کوم په دې ساحه کې دویمه خبره چې زیاته مهمه ده هغه دا ده چې که په داسې حالت کې له یو خوا خلک کومک کوي له بله خوا فرصت طلبه کسان هم شته دی چې د داسې حالت نه سوء استفاده کوي دغه دوه ورځو کې ما په ویډیو دا په سوشل میډیا کې بعضې عکسونه ولیدل چې هغه زموږ استاذ یې د افغاني اسلامي اخلاقي لحاظ باندې انساني لحاظ باندې او حقوقي لحاظ باندې هغه زموږ استاذ یې د هر څه سره مغایسه هغه نه اخلاقي لحاظ باندې سم وي نه په اسلامي لحاظ باندې سم وي نه په افغاني لحاظ باندې سم وي او نه د افغانستان د قوانینو په چوکاټ کې نو داسې ویډیو خپرول په دغه رقم کومک ورکول توهینول او یا غیر مشروع یو شکل باندې حرکتونه دا قابل د قبول نه دي نو په دې خاطر باندې موږ د یو قضایي ادارو سره د کشفي ادارو سره د اطلاعات و فرهنګ او د ژورنالیستانو د هغو اوقافو د ټولو سره اوس مجلس درلوده او هدایت هم ورکوي اعلامیه به خپره شي هر هغه څوک چې کومک کوي د یو بل سره هغه باید زموږ استاذ یې د اسلامي افغاني انساني اخلاقي او حقوقي چوکاټ کې باید که څوک د دې نه کومک یعنې تجاوز کوي نو هغه به عدلي او قضایي تعقیب لاندې نیول کېږي یو کس دوه شواهد شته دی هغه هم دیو ته هدایت ورکړی چې هغه نفرې پیدا کړي او هغو نه باید پوښتنې وشي چې ولې داسې ویډیو یا داسې شیان یې نشر کړل ځکه چې دا سمه نه ده نو په دې خاطر باندې موږ ټولو جهتونو ته متوجه یو د کرونا سره د مبارزې د خلکو د فقر سره مبارزې او همدارنګه د امنیت ساتلو لپاره د ننګرهار په چوکاټ کې زموږ ټولې ادارې دې کې فعاله دي متوجه دي او انشاءالله د ولسونو په حمایت باندې د رسنیو په حمایت باندې زموږ چې دا پیغام خلکو ته ورسوي او یو بل ته داسې یو مهم مرحله کې د لاسنیوي په خاطر باندې یو بل سره صحیح ده مشکلات به وي نیمګړتیاوې به وي هغه به اصلاح کوو اما دا هغه وخت دی چې یو بل ته لاس ورکړو او د دې ټولو سره به په شریکه سره مبارزه کوو تر اوسه پورې نن ورځې پورې په ختیځ زون کې 318 مثبتې پېښې ثبت شوي دي چې دې کې 200 په ننګرهار کې دي 104 په لغمان کې دي 6 په کونړ کې او 4 پېښې په نورستان کې ثبت شوي دي نو زیاته مننه تاسې مطرحوالي صاحب په اجازه باندې تاسو ټولو ته سلامونه وړاندې کوم غواړمه چې د کرونا وایرس د اوسني حالت باره کې یو څو لنډې خبرې وکړو همدارنګه چې ننګرهار کرونا سنټر څومره تیار دی د کوم ځای نه موږ دا سفر شروع کړو او کوم ځای ته ورسېدو او آیا موږ تیار یو چې کوم د کرونا د اوسني حالت دی
دا وخامت خوا د دې موږ څومره کپاسټي لرو دا څومره ظرفیت لرو چې موږ د ننګرهار یا د دې زور د ناروغانو علاج کولی شو. شروع موږ شپږ هفتې سفر و ډېر لنډ سفر یو اوږد سفر و. شروع موږ ډېر بیسک یا ډېر بنیادي کارونو نه وکړه او هغه زه په درې سو باندې ویشل غواړم. اول دا و چې موږ یو پلان او یو ویژن جوړ کړ او هغه دا و چې د کورونا سینټر په حواله کې صرف د تجرید مرکز او پلان داسې و چې دلته کوم مریض سختېږي هغه به نورو شفاخانو ته لېږل شي. چون په شفاخانه کې زموږ مریضان د ټولو نهبل مریضان یعنې د هغوی ته دا مرض ور ورسېږي د هغوی د 50% زیات د مړینې چانس وي. زموږ دا تصمیم ونیو چې د کورونا سینټر باید موږ په نه تجدید سره بلکې دا د تداوی په سینټر باندې بدل او زه جناب والي صاحب محترم جناب شاروال صاحب نه د ریاست د سیاد امینا ټولو نه ډېره مننه کوم چې ما ته د خدمت موقع راکړه او زه یې پوره سپورټ کړم. دا کار ناممکن او د دوی د ډاډ نه بغیر د دوی د کومک نه بغیر او دا ټول یو ټیم ورک وو او موږ شروع کړو شپږ هفتې مخکې وو چې کوم قرار لرو په هغې باندې به زه لکه رڼا وکړو. اوله کې موږ صرف 15 چپرکټه لرل چې دا بیا موږ کوشش وکړو چې شلو چپرکټو ته یې بدل کړو. من پالیسیانی نه وی ټول کومه پالیسی نه لرله د داخلي د پاره د ډسچارج د پاره د نورو شفاخانو د پاره چې من کومه سره پالیسی ولرو هغه پالیسیانو باندې کار او دریمه خبره چې من یو ویژن ولرم چې دا به په تداوی په سنټر باندې بدلو او دا باید 200 بسترې شي خو په اول قدم کې موږ دا اصل بستر فعالو. نو په دغه شپږ هفتو کې موږ کولی شو چې دا د 15 بیلونه یا 15 چپرکټونه تقریبا 160 چپرکټو ته ورسوو چې په دې کې لس د آی سی یو چپرکټې او په دې کې موږ سره شپږ وینټیلیټر دي او دا 160 چپرکټې چې دي دا مکمل فعال چپرکټې دي. تداوی لپاره د تشخیصیه څانګه کې موږ ډیجیټل ایکس رې لرو چې هر مریض راځي هغې ته موږ ډیجیټل ایکس رې کوو ځکه چې ایکس رې د دې مرض په تداوی کې ډېر رول مکمل لابراتوار لرو چې مرض بل ځله ودلې کړو بل نورو لابراتوارونو ته سامپلې ودلې کړو او همدارنګه د آی سي په برخه کې کوم لیډر دی د هغوی ټریننګ تکمیل شوی دی او فولي فانکشنل دی. نو فی الحال زموږ کپاسټي چې دا 160 مریضانو لپاره ده چې په دې کې لس د آی سي یو مریضان دي. د اوسه پورې زموږ اوسط شکل باندې چې مریضان راځي د 60 نه واخله تر 30 مریضانو پورې زموږ سره بستر دی. په دې کې که موږ څومره خواري وکړو یوازې زموږ خلک بستر نه دي بلکې هغه خلک بستر چې نورو ولایتونو هم راځي په مختلفو اشکالو باندې راځي او یوازې مریض شفاخانی ته داخل شو د هغه حالت ته کتل او بېد هغې نه بغیر ته نشي کولی چې هغه ولېږي په خپل ولایت. موږ سټاف چې کوم دی انشاءالله منظم ټریننګ دی. اوله کې چې کوم سټاف موږ سره و 15 به داسې راتله او څلور به تله خلکو سره یې ویره وه وهم وو او ډاکترانو یې نیولې تر کارګرانو پورې سختې ورځې وي هغه خدای تېرې کړې. اوس موږ سره چې کوم سټاف لولی موږ تقریبا 8-9 سټاف او په دې کې ډاکټران دي شپارس ډاکټران دي شل نرسان دي او همدارنګه نور ضروري سټاف دي. د تر اوسه پورې زموږ کپاسټي لا تقریبا 80% نه ده استعمال شوې. زموږ د او پی ډي سیکشن چې دی په هغې کې تقریبا موږ زر کسه مریضان تدلي خوښ اتي او هغې لیول چې دی هم مخ په ختو دی ورځ په ورځ باندې ډېرې زیاتېږي. نو اوس زموږ دغه او پی ډي کې څلور کسه ډاکټران د ورځې د خوانه ناست دي او موږ دوه نمبرې لرو هغې د موږ چې هغه څلېر ساعته د ډاکټر صاحبانو سره که د چا سره کوم سوال یا څوک څاروای سوال یا هغه ورته ورکول کېږي. زموږ پلان دا دی چې دغه اتیا بېډه نور هم موږ فعال او د دې سره که وشي دا آی سي یو چې کومه ده د انټنسیو کیر چې دی دا موږ 15 بېډو ته یا 20 بېډو ته ورسوو. زه لږ د خفګان خبره هم ده چې په خوشا ولایاتو کې چې کوم زموږ د زون ولایت دي تر اوسه پورې د اساسي تداوی بدون لاندې جوړ شوي او آی سي یو خو بالکل د تصور د ما فکر دی موږ لېټ شو په هغې کې. نو که موږ یو غواړو که موږ نه غواړو ټول زون ته به د آی سي یو کور موږ ورکوو او دا خبرې سره زه بالکل مخالف یم چې خلک وایي چې د کورونا مریض تداوی نشته. کورونا مریض د کورونا د مرض تداوی نشته د کورونا د مریض تداوی شته که صحیح اکسیجن ورته ورکړي د هغوی صحیح خیال وساتي د هغوی فشار کنټرول کړي د هغوی نور امراض یې هغه کنټرول کړي نو اکثریت مریضان جوړېږي.
اتیا فیصد مریضان زمان پر اروان وقت که دای چه دیدا من کوشش کو جا پور که منیج کو زمان دا تیست کپیسیتی دوم رایل دا چه من پول معاشره پیچه کو زمان اقپل پردیکشن داره دو سنه ارقام نه تقریبا شل و نواخ نتیش فیصد خلق من گوز پلنگران که خاص کر خار منگا انفیکتیدی اتیا فیصد مریضان دا بلکل با خفیف آرام سره گیری بعضی کسان دی اگر بون تا دیر لیٹ راشی بعضی خلق استگما دو وجنه چه کرونا یو عار ور تخکاری کور کی تیر کی بعضی خلق کور کی مرشی حد تا خور شفخانی تنیزی ہوئی چی ارد کرون دی باندو کرونا نو بولے گی انزا مریض با بیرون تا خاقا ولی بوشی نو زا پدی بانی انشاءاللہ مطمئنی من چی تروس پور از من کا پیسی تشتا خو دا کم حالت بانی چی منگ روانی آئندہ دو آفتو کی دا مشکوکی کی دا بیدونا او چی تو مرزر رو قولی شو منگا چی دا دو سو بیدو تا بدل او دنور ولیاتو تا پارا آئی سیو تا پارا خون دا بدل د سټاف په باره کې تاسو راغلي سټاف زموږ د وزارت نه زه فکر کوم موږ هیویلی سټاف یو ځکه چې موږ ته په 200 اصل بیډو باندې 200 سټاف راغلي او دا سټاف زه فکر کوم دا کوم کې کوم استاد په دې کې زموږ ټول فائدہ ده هغه یو دا چې کسان برادر د منتر پی او دویم خبره دا ده چې دا په پی پی کې ټول په ټول دنیا کې شاته نو که ته سره مریضان د لپاره 200 کسان سټاف ولري چې اصل په کې واه دي کنه دا یو ډیر غټ رقم ده مې شپه خپل جوړو کده موږ 200 بیډو او بیا موږ سره سلور سوه کسان دي بیا به دا موږ به دا خپل سټاف به دومره منتن شي چې بیا به د هغوی کنټرول کول ګرانه خبرې د خدای په فضل باندې او د هغه احتیاطي تدابیرو په نیولو سره اوسه پورې د کرونا په سنټر کې لا څوک مثبت نه راغلی مایکرو مینجمنټ او یا د خلکو د عادتونو تبدیلول چې دی دا سخت دی او په افغانستان کې فکر نه کوم چې یوه مثلا په زور باندې تطبیق شي تر څو پورې چې ولایت او د حکومت پورې وه خپل وسه پورې کوشش وکړه باقی منګ او تاسو ټول ته دا خطر متوجه دي زمانه دی ولې تر تاسو پورې ټول باید احتیاطي تدابیر پریږدو د دې دوه فائدې یو دا دی چې منګه دا ونه شو کولای چې مکمل د دې مخه په جامعه کې تخبرې دوه ونه شو او دا حتمان کولای شو چې زمونږ په صحیح سیستم باندې بوج کم شي که دا بوج کم نشي او یو ناڅاپه مونږ پیک تلاشو خاص کار اختر کې یو دم ټول خلک راشي یو بل سره ونښلي نو بیا به زمونږ صحیح سیستم کولپس کېږي د دنیا ښه سیستمونه یې کولپس کړه او د کرونا نه به دومره کسان نه مري لکه هغه مریضان چې د کرونا نه دي او هغه به مړه کېږي ځکه چې ډاکټران به په یوازې شفاخانې هغې ته تیاری نه نیسي یو پانیک او ویره به خوره شي نو که موږ دغه خپل عادات لږ بدل کړو لکه مثلا که ماسک نه د پوزې نه لونګ تاو کړو په خاص کر که د کور نه بهر وځو نو دا به موږ سره دا فایده وکړي که موږ مکمل مخه ونه نشو ولی نو په صحیح سیستم باندې به موږ بوج کم او تاسو ټولو ته معلومات دی زه نه غواړم په دې باندې زموږ صحیح سیستم څومره تیار دی څومره بوج پرې مخکې آیا دا مشبو نه مسل پسل وکړي بلکې څومره زیات مشبو موږ سره دا گنجایش نشته چې یو ناڅاپه باندې د کرونا او د نو کرونا مریضان په یوه سره مچ زه فکر کوم د دنیا د فکر سره زموږ تقریبا ورځ په ورځ باندې موږ هماغه کرف زموږ سره یوځای کیږي کابل کې شروع شو یا لنګرات کې مړینه ځخت ډیره شو ټول یو کس پیدا شو یو کس مړ شو سل پیسې مړینه دا سینې دا چې تمره ارقام چې دیږي بیا تا اسیا دا لګي ټیسټونه چې دي زمنګا کړکې دا د پاندېمي د قاتلو لپاره یا د فریدو لپاره نو تمره موږ زیات ټیسټونه کوو او موږ را موږ ته زیات معلوميږي پازېټیویټي بل خبره ده چې تمره ټیسټونه پازېټیو راځي مطلب دا دی کتل شل ټیسټ واخلي او تا اتلس مثبت راځي دا تا دغه ډیر غټ پاپولیشن باندې باندې اختر نو موږ دا غي نه پرډکشن کوم په افغانستان کې 15500 ټیسټ شوي دي او په دې 15500 ټیسټ کې موږ د دې په پاپولیشن باندې تقسیم کوو 12000 کسانو کې او ټیسټ دا تا ته هیڅ کلم صحیح ارقام نشي درکولې او ته صحیح اندازې نشي لګولې صرف د پرډکشن خبره ده او دا د پازېټیو ټیسټونه نه کی موږ چې وګورو مثلا په بازي وادونه کې ته څلور سوه ټیسټه کې چې یو کس راو باځي په بازي کې سل ټیسټه کې چې وروبځي بعد کې 50 ټیسټه کې افغانستان کې چې موږ لس ټیسټه کوو ته به کې مثبت راو دي بیا په ننګرهار کې همدغه ټرند روان دی او بالکل الوتو په حالت کې قابو مطابق څومره فکر کوم له نورې دنیا سره تقریبا 60% به زنانه راځي 80% به سړي راځي او وخامت شکل یې هم په سړو کې دی د زنانه مړینه ډېره کمه ده نسبت د سړو مړینې ده نو په دغه 200 کسانو کې موږ چې ګورو ټرند دا بالکل دا موږ دنیا د ټرند سره یو ځای دی ماشومان له اوسه پورې منتر نه راغلي زنانه چې کوم راغلي دي اکثر په ښه حالت کې دي او هغه اشخاص چې عمر یې د شپېتو کالو نه زیات دي او یا نور امراض ولري خاص کر چاغوالی پکې ډېر غټ ریسک فیکټر لري موږ دا وکړل نو هغوی کې وخامت شکل مخکې موږ په رنوې باندې تیاره په رنوې روانه صحیح شوه اوس والو ته مخامخ 15 زره فوټو ته به رسېږي دا دغه حالت کې موږ یو چې
کله هلته ورسه د 15 زره فوټو د بیا به فلټ کیږي او دا فکر کوم شپږ هفتو پورې وخت به نیسي تر څو چې موږ فلټ کار ته رسیږو شپږ هفتو وخت.